د امریکا د استازو مجلس د بهرنیو اړیکو کمیټې د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن د افغانستان نه د امریکا د وتلو په تړاو رسمي ورغوښتی دی. یاد کمیټه وی بلینکن تر دې مخکې په دې تړاو د مقرر غوښتنو سربیره د حاضرېدو ډډه کړې ده، خو د بهرنیو چارو وزارت وی بلینکن د یاد کمیټې په غوښتل شوو تاریخونو کې په کار بوخت و. تفصیل او جزئیات به د خپل همکار سمیع الله جلالزی نه واخلم چې دا د کانګرس د ماڼۍ د مخې نه براسري. جلالزی صاحب، په پیل کې راته ویو چې دا د کانګرس د بهرنیو اړیکو کمیټې دقیقا څه وخت او د څه وضاحت دپاره بلینکن احضار کړی دی؟ آشنا صاحب سلام تاسی او قدرمند لیدونکو ته. د کانګرس د بهرنیو اړیکو د کمیټې د مشر مایکل مکال په ویلي کې د امریکا د بهرنیو چارو له وزیر انتونی بلینکن څخه غوښتي دي چې د سپتمبر په 19 نیټه دې کمیټې ته حاضر شي او له دې پرته به کانګرس ته په سپکاوي دی تورن شي. مایکل مکال په می میاشت کې هم له بلینکن څخه غوښتي وو چې په سپتمبر میاشت کې دې استعمای غونډې ته حاضر شي، ځکه د کانګرس د بهرنیو اړیکو کمیټه په همدې تاریخ له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو په اړه خپل راپور وړاندې کوي. مایکل مکال ویلي دي چې دته د بهرنیو چارو وزارت اوسنیو او پخوانیو چارواکو ویلي دي چې انتونی بلینکن له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو په پروسه کې وروستی تصمیم نیونکی کس و. مایکل مکال ویلي دي چې دوی په دې خاطر په دې غونډه کې د بلینکن حضور ضروري بولي چې پر راتلونکي کې د دا ډول تیروتنو د مخنیوي په خاطر او د مخنیوي په خاطر د یوه قانون د جوړېدو او همدارنګه د بهرنیو چارو وزارت د اجرایي صلاحیتونو د احتمالي اصلاح په اړه بلینکن هم حضور ولري او خپلې څرګندونې وکړي. جلال زی صاحب، د بهرنیو چارو وزارت هم د دې احضار لیک په اړه څه غبرګون ښودلی تر اوسه کنه؟ د بهرنیو چارو وزارت ویان د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي دي چې په هغو تاریخونو چې انتونی بلینکن دې کمیټې ته غوښتل شوی و، په هغو تاریخونو دی مصروف و. د بهرنیو چارو وزارت په دې اعلامیه کې ویلي د دې پر ځای چې د کانګرس د بهرنیو اړیکو کمیټه د ښه تعامل لاره غوره کړي، دوی بیا یو ځل غیر ضروري اظهار لیک وړاندې کړی دی. ملر په دې اعلامیه کې ویلي دي چې بلینکن 14 ځله د افغانستان په موضوع، خصوصا د افغانستان څخه د تخلیې په مسله کانګرس ته ورغلی دی او خپل جزئیات یې وړاندې کړي دي. ملر همدارنګه ویلي چې دوی څه باندې 20,000 پاڼې او د مرکو اسناد هم کانګرس ته سپارلي دي. مکال د څو کلونو راهیسې له افغانستان څخه د تخلیې په پروسې باندې کار کوي، غواړي چې په دې اړه راپور چمتو کړي. هیره دی نه چې د افغانستان څخه د وتلو پروسه د امریکا په انتخاباتو کې هم یو مهم بحث دی. جمهور غوښتونکي د بې نظمه وتلو پر دیموکراتانو او جمهور رئیس بایدن اچي، اما بایدن بیا د دې پروسې ملاتړ کوي او وایي چې دوی هغه پروسه او هغه توافق نامه تعقیب کړې ده چې په 2020 کال کې د ترامپ لخوا له طالبانو سره لاسلیک شوې وه. که هیره دی نه چې د امریکا د افغان میرمنو او بشري حقونو په چارو کې د امریکا ځانګړي استازي رینا میری بیا ویلي دي چې د دوی د صبر کاسه طالبانو ته د ډکېدو په حال کې د هغې د قطري او د متحده عرب اماراتو له چارواکو سره په افغانستان کې په بشري وضعیت او افغانستان بحث کړی دی.